یو بل ته په کتو کتو کې ښې ولګېدې. واه یو بل ته په کتو کتو کې ښې ولګېدې. یو بل ته په کتو کتو کې ښې ولګېدې، زما او د جانان سترګې پخې ولګېدې. جی قدرمنو کتونکو، عمرزاده خالد بیټنه یم. امید لرم چې ټول به روغ جوړ او خوشحاله به یو. راغلی یم کومل ښار ته چې د تعارف محتاجه نه ده. تاسو به یې له ما نه ډېر ښه پېژندو. اخندزاده محمد شفیع ارماني چې د دوو کتابو مصنف هم ده او شاعر هم ده، او چې ده نه موږ یو څو ښکلي ښکلي شعرونه واورو. دا فرمایش چې کومه غزل زه وایم د دې فرمایش د په خپله باندې کړی ده تر اوله. دا زه خالد بیټني ته، خالد عمرزاده ته ډالۍ کوم. اوس غزل ورته وایم چې یو بل ته په کتو کتو کې ښې ولګېدې. واه یو بل ته په کتو کتو کې ښې ولګېدې. یو بل ته په کتو کتو کې ښې ولګېدې، زما او د جانان سترګې پخې ولګېدې. یو بل ته په کتو کتو کې ښې ولګېدې، زما او د جانان سترګې پخې ولګېدې. تر اوسه خو مې فکر د جانان سترګو ته نه و. تر اوسه خو مې فکر د جانان سترګو ته نه و، خو نن مې د زړه سترګو ته نږدې ولګېدې. تر اوسه خو مې فکر د جانان سترګو ته نه و، خو نن مې د زړه سترګو ته نږدې ولګېدې. ایم ډېر ورته سوچ وړی، عشق څه عجیبه شی دی. یم ډېر ورته سوچ وړی، عشق څه عجیبه کار دی. په یو نظر کتو د زړو رشتې ولګېدې. د هر سړي په خوله اوس نوم زما او د جانان دی. د هر سړي په خوله نوم زما او د جانان دی. د هر سړي په خوله اوس نوم زما او د جانان دی. په چم او په مالت کې دا کیسې ولګېدې. ډېر د هر سړي په خوله اوس نوم زما او د جانان دی. په چم او په مالت کې دا کیسې ولګېدې. شعر ده چې غمازه د یار غم خو به تر ما پورې را رسي. غمازه د یار غم خو به تر ما پورې را رسي. غمازه د یار غم خو به تر ما پورې را رسي. پلیته ولې ستا په سر ارې ولګېدې. ډېر ښکلی دی. ووایه غمازه د یار غم خو به تر ما پورې را رسي. پلیته ولې ستا په سر ارې ولګېدې. شعر ده چې نرګس باڼه د سترګو یې تیره تیره خنجر دي. نرګس باڼه د سترګو یې تیره تیره خنجر دي. تیره تیره خنجر دي، زما په زړه یې سمې نښانې ولګېدې. ډېر زبردست. ملګرو نن مې یار دي تورې سترګې تورې کړې. ملګرو نن مې یار دي تورې سترګې تورې کړې. نن مې یار دي تورې سترګې تورې کړې، راشئ که یې ګورئ تماشې ولګېدې. ډېر ښکلی، ډېر ښه. او شفیع ارماني یار درته په سترګو کې دام جوړو. شفیع ارماني یار درته په سترګو کې دام جوړو، دا ته چې ناګهانه پرې راتلې ولګېدې. ډېر او اوس یوه غزل درته وایم چې دا د حمید بابا په مزار باندې مشاعره و پېښور چې طرحه وه. طرحه دا وه چې کږې وروځې دي د یار که لور دی دا. کږې وروځې دي د یار که لور دی دا. نو دې باندې ما دا غزل لیکلی و چې زما خوښ دی کسکڼی که تور دی دا. زما خوښ دی کسکڼی دی. زما خوښ دی کسکڼی که تور دی دا. ننوته مې د زړه په کور دی دا. زما خوښ دی کسکڼی که تور دی دا. ننوته مې د زړه په کور دی دا. او تور جانان مې په زړه تور داغونه جوړ کړي. تور جانان مې په زړه تور داغونه جوړ. تور جانان مې په زړه تور داغونه جوړ کړه. تور چکونه راکوي منګور دی دا. ډېر ښه، ډېر ښه. دا بیا ووایه. وایي تور جانان مې په زړه تور داغونه جوړ کړه. تور چکونه راکوي منګور دی دا. د زړه جرړې مې ریبي ورته حیران یم. د زړه جرړې مې ریبي ورته حیران یم. کږې وروځې دي د یار که لور دی. ډېر ښه، ډېر ښه.
دا بیا ووایه وایي چې د زړه جرړې مې ریبي ورته حیران یم کږې وروځې دي د یار کلور دی دا او شعر ده چې ښایسته ځواني د یار په نظر مشه او ښایسته ځواني د یار په نظر مشه لکه ګل د پسرلي سمسور دی دا واو نوي غم ته اراده وکړله ویلې مخکینی کم شو هم واخله نور دی دا نور دی دا ډېره نه او وایي چې په سخته ورځ له وینې درته تیر شي او چې په سخته ورځ له وینې درته تیر شي که پردی وي په دې پوه شه ورور دی دا نور دی دا ډېره نه ډېر خوشاله دا بیا ووایه وایي چې په سخته ورځ له وینې درته تیر شي که پردی وي په دې پوه شه ورور دی دا چې د بدو وس لري او بدل پرېږدي چې د بدو وس لري او بدل پرېږدي او چې د بدو وس لري او بدل پرېږدي ورته مه وایه کمزوری زور دی دا زور دی دا ډېره نه ډېره دغه بیا ورمنې صاحب وایي چې د بدو وس لري او بدل پرېږدي ورته مه وایه کمزوری زور دی دا شعر ده چې خپل کور درته جاخه شي د غمونو او چې خپل کور درته جاخه شي د غمونو دغه کور مه ګڼه کور نه ګور دی دا ډېره نه ډېره دا بیا ووایه چې خپل کور درته جاخه شي د غمونو دغه کور مه ګڼه کور نه ګور دی دا چې د خدای د رسول ذکر پکې نه وي او چې د خدای د رسول ذکر پکې نه وي ارماني شفیع غزل نیمګور دی دا ننګور دی دا ډېره نه ډېره نه